باب کرای الارض بالذهب والفضة سرو سپینو زارو بدلی کیا ځمکه کرایې باندې ورکول شي همدا خبرې کوي. وقال ابن عباس رضی الله عنه ان امثل ما انتم صانعون تاسو کې هغه سړی چې شیخ مخو جوړی کنه کې بهتر شای بهتره طریقه. ان امثل لون لیکلی افضل کنه افضل تل شي امثلکم طریقه منه خې طریقې ولا سړی. ان امثل ما انتم صانعون سکم شی تاسو جوړوایو هغه دایا څه ان تستاجروا الارض البيضاء شکوي تک سپینه ځمکه کرایې باندې راوخلی کنه من السنه الى السنه دی وکول بل کوله پرې تک سپینه ځمکه دي ته نشي سره اختیار شونی غونی سپینه مطلب دی شور باندې نه یې کرلی کنه شنا غیا نه ور کې الارض الخضراء منه پسلور ځمکه فاصلو کې خضرا شنا لګيږي او بل بیضا منه تک سپین میدان د تک سپین میدان د نه خود شدور کې وینه دا معنی ده. وبه قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا الليث عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن حنزلة بن قيس عن ربيع بن خديج قال حدثني عمايا دا حدیث متدور ترو بیان کړه دا عمايا یل شي کنه عمانه دا کنه عمانه انو نور کی زپت وجنوا غرزدلو عمان یا خو نشل عمان دي مترونه انهم كانوا يكرون الارض دوی څه دوب زمکه ور کوله په کرای بني على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم په عمر سن زمانه کې بچ بیر کوله بما ينبت على الاربعاء سکوم شاعر وزي زمکه نما کې سلرا ميساخه کنه او بشيء يدسي خوش شای ور کې خستو يستثنيه صاحب الارض څه د ځمکې ولکوم مالک هغه بر کې به مستثنا کړلو څه معنا سره د دریا مې حساب ور کې وره جدا ستو د باسي موي کنه غنه بد نور ور کې بیا سره تقسیمو ندینه پیغمبر سم بیا مان کړل شایب نه مستثنا کوي سره دا پټای در کاون دي کې د دوا د خپل برزي سي دور کې ماش مرده خو به کارو کنه خو دور کې اسي مودي اغه نه نور به تقسیمو د ور کې ویلې اسي تو وی د خو بداله به جوړای زونر کې شونر کې نشي مستثنا کولو مستثنا معنی یو شیونه لګو بسي صداونه ور سیټ دک یا داوانی ونه لري کدا مو غزون دي داونه د دریو بس د نور وسره تقسیم ویلی بنو بوسي ها کا به سره ورکاوی نه غور کی مار کو خود سنشه س پامار ته پکور کی د ما خلرنا فنهان النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك سپیمبر سم مدینه مان کړلو فقلت لرافع مرافي صاحب ته او تاسو متنو کو پکې په هي بالدينار والدرهم او درهم دینار بدلی کې به څنګه واغا څنګه په قال رافع ليس بها باس بالدينار والدرهم کزما کا چوک دینار او درهم بدلی کې رکی به سپارونه کې او داسې چوب نکاله شای کوي به داسې تمه سدي دي فاصل نکوم فاصل پیدا کیږي ماغه کې به دور دور درکن د چیز شته وته د خودي سړی عمل نه تو اجرت را خالدا شیخ خودي تعالی په ذری کړي اصل طاقت خودي الله ده نور خودي سړی باندې کوشش کړي دماغه عمل نه چې پیدا شي ته ماغه ور کې کړي قافي زتوخان مساله به جوړيږي به خار کې نه ده یا سړی ته ویلو چیرې داغه یخانه مواتد ساټي دي دایو سجران دي کړه تا وړه کاکنه اندینه کوم وړه وزي مغه وړو کې ته درکند چې د چشته خو ورکا چې د ورکا ورکواله نو د چشته د خو یو سړی عمل نو ته شکه اجرت رو وځي د سیوتا ما وسته ته ته شور کې درکې ته 3 کیلو وړه دیر کنه موته دا وړه کا بس هغه مرزه د توړې کړل اوس د سیوتا ما سندې کې اندینه ورکې قبل نه ورکې ګروپیر کې به تو مرزه د مخته وکأن الذي نهي عن ذلك د سرته لګیدا لکاغه دي خبر نه مان کړل سیدا ما لو نظر فيه ذو الفهم بالحلال والحرام دې کداغه خبره کې لاغونی فهم ولا خلق سوچ کړه وکنه ما لو نظر فيه کداغه خبره کې لاغونی غور او فکر کړه چو ذو الفهم منه د فهم ولا کسون زود ز جمع دي زو جمع د ډبل و روغلو کنه د دې زو جمع شلو زو پړایږي سیدا ذو الفهم بالحلال والحرام کدی الله لرم لګي فکر کړه نه لم یجیزوه سره به جایز نه وکړه د شیل ما فيه من المخاطره صدیق شور کې دا مخاطره ور کې د مخاطره چشتل شي خاطري تل شيخه کني شه حلقت ته نږدې شي یا ور کې خاطره څه هلاک بشي. قال ابو عبد الله منها هنا قول الليث دي خبر نه خدي الليث دا خبر د دي واجنه سو كأن الذي نهي عن ذلك لکه دا سره تواله کې د ساغونه مان کړله باب نندي سره تړل شو او د ځکه مستقل الفاظ نه وروړو بي قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال وقال حدثني عبد الله بن محمد
قال حدثنا ابو عامر قال حدثنا فلیح باندې پس شلی کلی وړ کو نیټه کې مسواق غره دا ټکه مصغر ده دی چې شي جمع چې شي مصغر ده فلح کنه رجل رجیل اند سپړیږي کنه فلحون یا فلح فلیح جوړیږي فلیح بن سليمان دلون سره لیکلي عن هلال بن علي عن عطاء بن يسار وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يوما يحدث وعنده رجل من اهل الباديه سپیمبر سم کوم ریزي تقریر کول څه خبره بینولې کنه نماغرز یو سړی دی بادیه ولا هم رغلو بادیه منه د غیر چاپیره علاقې سي د بندیوالي علاقې انده غوتل شي هغه د سړی سره او هغه ویل ان رجل من اهل الجنه سي سړی د جنتی ده استاذن ربه فی الزرع دی خدای پاک نه اجازه وغوښتلو د چی شي ز پټی کرل غونه یو سړی د خدای پاک نه اجازه وغوښتلو رښتیا وغوښتلو عثمانه غوړي بي کنه جنت کې جنتی سړی به د خدای پاک نه اجازه غوړي د کومې کارونه یقیني دي کنه د مزي په صيغه سره استعمالي دا خبره د سره یاد وسته استاذن رب اجازه وغوښتلو کومه څه وخت منه غوړي به استاذنو په معنی د یقیني د ځکه مزي صيغه استعمالي ستیر شي یقیني وي اس جنتی سړی به د جنت کې کله کله خدای نه دا به وغوړي سي الله کا مو سره شوا ټریکټر میټر یا در سره غوايي ما یو سمو د پټي کړلی و دا ډېر خوان گئی فقال له الله تعالی بوتي سالست فی مشئت آیا ته نه په غوښونه کې کوم ته غوړي تخصص غوړي ته مليږي قال غبوي سبالا بالکل د ما پروردگار شدي ولکن احب ان ازرع مو ته د خوان رکې د کاروندې وکلاغونه ځکه سمو د نیو کې وډيري کړي کې دا شي د شیطان قال دیس په بدره د سیګ دم وچه کې دا سړای بلګیا شي فاصل بو کری پټای باغزي کې وکړي په بادر طرف نباته فبادر الطرف چشتل شي دي ځکه فبادر څنګه دی فاصل وکړلو فبادر الطرف نباته د کوم فاصل د بدی سترګو نه مخ کې رشینې زدو د سترګې څور غړي دینه به مخ کې برشینې فبادر تیزی بو کې الطرف د سترګو نه نباته یا غولا کرل شو شای فبادر فعل شولو کنه نباته مضاف الیه فاعل طرف دې کې مفعول جوړ شو ده واستواء هندشه ته د غوله بربري دل باب شي فاصل برابر شي فبادر طرف نباته واستواء د دربني عطف شولو واستحصاده هندشه ته برکاټه شي ته تیر بوري بل شي وبا تړل شي سیدا استحصاد من ریبل پاکان امثال الجبال دور فاصل بوي کنه سدي غرونو برابر وري شي ودريږي فيقول الله تعالى الله بما غبندات يسدونك يا ابن آدم اي بني آدم دونك يا ابن آدم اي بني آدم وخلد دونك دا خو مفعل کیلو کنه اسماء يفعل دونك بلها خذ ماضي کیملو کنه دونك من وخلا فانه لا يشبعك شيء تخو پيچ شيانه ماړيږي تو بیچ شنه مړی فقال الاعرابي اكم من ديول سړی نو سواغه ویل سو والله لا تجد الا قريشين وانصريه رسول متخلاقي دا سړی به قريشي وي کنه یا به انصري د خو یم خلګي فانهم اصحاب زرع زګز دو پټي مټي کوي واما نحن فلسنا باصحاب الزرع موچ یو کنه مو د فصل مسل ولا خلق نه یو فضحك النبي صلى الله عليه وسلم د سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکراهټ وکړو زوحي ګټه کله د پیغمبر سم د پر استعمال شي بس تبسم په معنی د تبسم النبي صلی الله علیه وسلم مسکراهټ یو کو مسکان شو له پیغمبر سلام او د الله د پر استعمال شي کنه زوحي کا نبی معنا د الله تعالی رضی شو له رضی په معنی د خوشحال شو الله تعالی خون دینه مخته باب ما جاء فی الغرس دی باب کې دا خای د شیونه خخول پټای کې وغیرہ وغیرہ د شیونه کروندې کولندې په باره کې دا وبي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن ابي حازم عن سهل بن سعد انه قال ده سهل بن سعد سيبي عندنا دي روايات كيسي ان كنا لنفرح بيوم الجمعه يسد جمهور زملك خوش لدلو سيده جمهور زم خوش لدويلي كانت لنا عجوز مو عن يوا بديان يوا كان خزوا تاخذ من اصول السلق دي بموت دي چوکاندر ولا ويخونه رخصتلو سيده تاخذ رغستل من اصول السلق د چوکندر ولوي خونه سلک چشتل شټي پر تل شلون د سره چکندر لیکل کنه چوکندر لیکل چوکندر د ټیپر غو نشای خو تک سور یو خوږي خال کی چکه کټکای
د سلاد په ځای خال خوري کیره شوله ګجاري غونې کټ کوي کنه مړی سره خوړل شي نری نری کاټ کې ازدا به جمهوریت زمو تر خستلو من سلکن لنا كنا نغرس دو مکرلو کنه مغنه بر تر خستلو فی اربعائنا د مخته څه خبره کې چې كنا نغرس فی اربعائنا دغه چوکندر به مکرلو په پرځای کې نهرونو کې د نهر غونې جوړ کې واړې واړې لختی کنه دګي کرل شي اربعاء دي چې جمع د ربيع فتجعلوه دانيه ومتدار خستلو فخلو في قدر الله په خپل کټاوي کې دګچکی کې فتجعل فيه حبات من شعير اکی به دي اربشو لدانيه ورچل لك غنم داني روچه لا اعلم مخته يكوب سي سموت نه د معلومه الا انه قال داور کې يغه مختروي کنه سليس في شحم نه کې بوز دانوا ولا ودا كن بور کې موم ور کې وخا کنه پیدا صلینا نتابس وبو کې په خلو په وایات صلینا الجمعه کلمو بده جمعه المسفراکو کنه زرنا مبدي يبودي خزي زيارات د پاره ورتللو فقربته الينا متبدار مخ تکړلو پالیټ کې بیرو بس د وخري سیدا فكنا نفرح بيوم الجمعه من اجل ذلك اندي وجنمو خوشلیدل د جمعه ورځ بشو کنه مل سنن بیا چې خرو چوکاندر وخرو وما كنا نتغدى مخته سمو به د جمعه ورځ سبیر ولا روټي نه وخوړلې ښا دام بنا خوړل ولا نقیلو او دی غرمه له خوب بان ما نه کول الا بعد الجمعه جمعه نه بعد مو کولو خودی نه دا مثلا نه ثبتي کې د جمعه ول المج ډیر وختي کې ځکه دو خوب بیا ورسته کولو سیدا بس کله کله دو بندر شه ته کول مسبخین نه بعد خوب کوي نور کوي ولا خوب خو اصل کې مسبخین نه مخ کې خورسته یا کول شي وبي قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابراهيم بن سعد بن شعبان الله رضي الله عنه رضي الله تعالى عنه قال يقولون ابو هريره صدا خلق متسی ان ابا هريره يكثر الحديث حديثنا ډیر بیني والله الموعد سمعنا ده والله الموعد الله دي مودادا سمعنا الله شدا يا الله الموعد ويل شي الله شدا وادي دم کوي کون کدا عمده شته دي خیر او دي شر شدا وادي کون کدا ويقولون بیا بيلو سمال المهاجرين والانصار د مهاجر انصار باندې څه شي دی لا حدیثونه مثل حدیثه دو خدای ابو هريره په شان دي سره حدیثونه بینه نه دور ډیر خدا چې اصل کې خبره ده سو ان اخوتي من المهاجرين د مهاجرین حضراتونه دوی سو د ویل ډیر حدیثونه نه بینونه خګیلا نشته ویلي کان يشغلهم الصفق بالاسواق دو خو بازار کې مشغول و تجارت کې صفق منه تجارت خرڅول خستل وین نه اخوتي من الانصار د انصارونو سو کان يشغلهم عمل اموالهم دوی د پټای کې کجورو مجورو کې ونه کې بکور کول دي کې به مشغولو نو دوی ته دوره مکان نه ملي لکه سوره موته ملي د پیغمبر سره مجلس کې ډیر کې نستل وكنت امرا مسكينا زي غریب سړی نو پټیو نو چې شو نو مالو نور څه کارونو کنه الزم رسول الله صلی الله علیه وسلم زب پیغمبر سم پس ارسوتی ورپسې او الزمنه شي پر لازم شي خاخ شي معنی چې د پیغمبر سم تل زب ور سراوا بیا غنه بعد موږ څه کول زیات نه زیات دام به کول څه بس خېټه به مډا کو اندی بنې مول څه بس ډیره د علامل ابتنی څه خېټه به مډا کو بس باندې بنې زب پیغمبر سم سره ګرځیدا فاحذر حين يغيبون کوم دې کې دا نور خال غایب وزب موجود و اعي حين ينسونا او مو با خبرې دالې کوم بده هېری وی غټیم کې نه ځکه مو سره ډېر حدیث جمع دي وقال النبي صلى الله عليه وسلم يوما يفرق پیغمبر سم و فرمایلی او رسول الله يبسد احد منكم صوبه تاسو کې کله کوم یو سړی چادر وغوړي کپڑا وغوړي کنه حتی اگزی مقالتی حدیث زده خبره پورا کندو بیا غنه بعد ټیکرای رټول کی سم یجمع الى صدره سینې سره وجنګي پینسا من مقالتی شیء ابدا ایمو خبره کی بیوا خبره ان شاء الله هیڅ کله به دینه هیریږي اس فبسط نمرتن اسمو یو ټیکرا وغوړلو براغ ليس عليه ثوب غير هدين الى مسر بلا کپڑا نوا حتى قزو النبي صلى الله عليه وسلم مقالته اذا پیغمبر سم خبره پراکه مو ته غړوالو ثم جماعته الى صدري اس ټیکرام په د سینې ورو جنگول سټاټر پر موانه والو فوالذي بعثه بالحق دي قسم خالص دی خدای قسم پیغمبر سم په حق رستواله ده ما نسيت من مقالته تلك دماغي خبر نه میوا خبره نه د پویر شي الى يوم هذا ترنن ورزي پوری والله ممختب ورای لولا آیتان فی کتاب الله کدی خدای په کتاب کې دا آیتونه نه وکنه ما حدثتکم شیئا ابدا مو به تاسو هیڅ شان بینولو خزه دا علم زکه بینو زدي دینه ډایرک صبر نه خدای تاسو ونه کې چیرې ته تم دوره علم خیال او کنه
طویل خلکو ته نه بیانولو طویل حق خبر نه کول بیا پیدا څه شوه لکه یو ډاکټر د ډاکټرۍ کړې ده علاجونه نه کې کور کې نسته نه دکان کولی نه چېرته علاج کوي پیدا څه دي ډاکټرۍ نه همداسې تار چې خپل کاروبار د هغوی کاروبار زده کړی کوي نه بل ته هغه کوي پیدا څه داسې مو دا خبرې زده کړې چې کله زه ښاینه بل ته خپله په عمل نه کوم چې ته ور زده کوونه بیا دې مو خبر نه څه منه نه هغوی زه دغو ایتونو زه مجبور کړی په خبرو باندې هره خبره به زه کوم که کلکه یي که سخته یي که پسته یي که ترخه یي ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى الى الرحيم رحيم پر ویلو څه کوم کسان دي موږ له خبرې پټۍ څه مو نازلې کړي دي من البينات والهدى د هدایت او واضح خبرې هغو دپاره هلاکت ته قرآن کې راغلي ده شی کتاب المساقات دا کتاب د په بیان د مساقات کې مساقات چې شتل شي پټای ته پاڼې ورکول پاڼې ورکول مطلب څه د اصل کې ګورئ یو سړی د داسې کې سبزی کرلی ده که نه هغه سبزی راشنا شي د اوس یې ویلو چېرې زه به دې ستا سر سوتې رسم که نه ته چې شکه درو ورځو بعد اوبه ورکوه څه دا پاڼه وي که نه ماړه به وي صحیح ده نو دې کې کوم څه شکېږي یا تو ته زه مثلا ورځې 300 روپۍ درکوم یا د هرې پاڼې به 300 روپۍ درکوم دا کول شي ورسره دې ته مساقات نیل شي دو بیه اله درسته که نه د شی ته مو میلاو سره کول اله درستي څه کله دغه میوه یا د ونه پوره نه وي شي که یو ورې میوه یې راغاټه شوه که نه هغه نه به دې سره موته روپۍ راکوه زه به تو ته پاڼې درکوم څو پیدا نه کړي اوس خاصې میوه راکټه شي د بل به ورکوي نه مطلب یې مو پوره شوه ده څه کله میوه وړه وي یا درشنا کړي د هغه ټیم کې ورکوي همداسې د شه د سبزۍ ده باب فی الشرب دا باب د په بیان د پاڼې ورکولو کې وقول الله عز وجل وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون څه هر شی مو د اوبو د وجې نه ژوندي ګرځولي دا په دو خبرو د یقین نه ساتي که څه هر شی د اوبو نه جوړ شوی دی او د اوبو نه څه کېږي ژوند لري اوبو سره حیات ته څه څوک ګردي ورکوي هغه به اوبه څکي وقوله او دا کول افرأیتم الماء الذي تشربون ای خلکو ما ته هغه اوبه وښیئ چې کومې تاسو څکئ اانتم انزلتموه من المزن دا تاسو راکوزي کړي دي د ورونه ام نحن المنزلون یا دې موږ راکوزو لو نشاء جعلناه جاجا که خواښه مو شي دا اوبه به درته وګرځو ترخې ټوکې فلولا تشکرون بیا تاسو ولې شکر نه ادا کوئ که ټوکې ترخې درته وګرځو په اصل به د خاورو پسکالې نه به مخاطو شي مخته یي همداسې ته دې باب کې دا خبره ده ومن رأى صدقة الماء که یې سړی وغواړي چې د اوبو له صدقه کړي وهبته یا چاته هبه ورکړي همداسې ته وصیته یا ورته وصیت ورکړي چې دا اوبه دي که نه ورا پر د استعمال جائزتون دا جایز دي مقسوما کان او غیر مقسوم دا یو بو ولا وار یا پانی ولا کوم وار د کنه پار دا تقسیمیو کنه وی سیدا فجاجا منصبا سجاجا چشتل شي ډیر بيدون کی تل شي خا کنه منصبا معنا بيدون کده خا کنه دا ځکه کوم ټکرول قرآن کریم ولا سجاجا ټکر غلې کنه نه سجاجن چې شتل شلون دی سره مخ ته لیکلی کنه منصبن صدا وبصر جرړیږي کنه یو مخ ډیری شي مغه ته شي سجاج بل تک المزن راغله د مزن مو کتلو مزن الصحاب ورتل شي ول اوجاج بل تک اوجاج د المر ترخوب تل شي بل د فرات من عذبا سپوس پینی خواږي وبتل شي وقال عثمان بن عفان فرمای قال النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر سم خلکو تل سم میشتری بیر روما داغه کوی بو منچو خالد بیر روما و تل شي کنه ای پر کې پیغمبر سم دی کوی په باری کې ول مسلمانانو ته یو بولک تکلیف او کنه سره دا کوی بو چوغ واخلی دا کوی بو چوغ واخلی دا دی وی يهودي و کنه دی بر باندې تعالی لګواله سکله مسلمانان موجود و کنه بیا به تعالی ور باندې لګواله سما که مسلمانانو نو بنوړي تکلیف بو خلکو ته یا به پروپای باندې ګرانی ور کواله پیغمبر سم چوک بدا کوی واخلی مسلمانانو لپاره مې یشتری بیر روما فیکون دلوه فيها كدلائل المسلمين دی هغه ولا بو کابور کې انداس شمرل شي لکه څنګه د مسلمانانو بو کې دي سمانا هغه تبر کې حساب ورکول شي دی بو ولا خاکنه فیکون دلوه فيها كدلائل المسلمين فاشتراها عثمان غنی رضی الله عنه دا کوی خاصه به مسلمانانو نه پیدا خستله وبه قال حدثنا سعيد بن ابي مريم قال حدثنا ابو غسان قال حدثني ابو حازم عن سالم بن سعد قال اتي النبي صلى الله عليه وسلم بقدح پیغمبر سم ته پیاله غنی راوړل شوله فشرب منه پیغمبر سم هغه نه وڅکلی وعن يمينه غلام اصغر القوم
خي طرف ته یو مشوم ناسو وړ کا ناسو خو د قوم ول کوم کسانو کنه د کوم ملګری وو دو کې د وړو کو ولا شیخ د کوم عمر رسیده کسانو د غس طرف ته شیخ منه ډیر عمر ولا کسان فقال پیغمبر سمتل یا غلام وی الکا اتاذن لي ان اعطيه على الشيخ تم اجازات رکای صدا پیاله صدا د جام دغه مشرونو ته اول ورکنسووسکی قال مشم خيار سنا نا والی موتر کزخی طرف ته نوسم پکور د نوس بو کنه ما كنت لي اوثرا ز ترجیح نه ورکول غونه بفضلی من کا حد یا رسول الله زه د کوم شایته ته زیتی ملو تو نه څه پاتې شوی د خموته یو فضل د یو مهرباني د سموتن مکمل شو زیت کوم موتر وکا فاعطاه اياه پیغمبر سم بیا ماغه مشوم ته ور کړل کنه ماغه واسکل دینه مسله معلومه شوله کچې ته کې چې تقسیمیږي کنه یا هم د شي د شویر کول شي کوم شمانو کامر ملنوسی ول به ماغه تر کې خي طرف ته نو سيزه کدو خو کار کړي دغه کاټو ته پکور د کنه سکی د نخي طرف ته دور دونه پیږي ستفاکن شي وکنه خنور کاټو د پاره پکور د شي کوي اواله نه صحیح ځای کې وفي قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني انس بن مالك انها حلبت لرسول الله صلى الله عليه وسلم شات داجن پیغمبر سم د پاره ایو ستلی وزاره ول شل شول شاتون منوزه داجن منه قرانه وزا داجن لفظ رش منه لیک خوی نه وا او هو فی دار انس بن مالک د دی انس په کور کې نو سود پیغمبر سم ښا وشيب لبنها بماء بدغ بو سره وب ملو شول شيب منه ملو کړل شل من البير التي دغه کوینا په دار انس ابن مالک سره د انس په کور کې وو نو شودو کې د وب ملوول شي سړی ک نشي ملوول خرڅوان د پاره ور کې وب نشي ملوول صدا یو کیلو شودي د ور کې نیم کیلو بو چې به خرڅای هڅه کله شودیس کې به ور کې وب ملووا د زکه خېری کنه سړی ته به داسونه نه لګيږي شودي خلګي شدي تو کتوري کنه صدا کله وبو کې ملو کې بیرغونو ته ډېری خيسي سیدا ګردي تراسنده شاید شکیږي دا غسر ډېری خېملېږي مایدی بني خیره سي سره سړی خرابيږي نه وسره لګي زیاتیږي نور کسونو د پاره خېدي فاعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم القدح پیغمبر سم ته بیا پیاله ور کړل شو فشرب منه وایس کله حتى اذا نزع القدح من في کله خلنه پیاله لري کړله وعلى يسار ابو بکر غس طرف ته ابو بکر صدیق صاحب نو سو عن يمين عربي خي طرف ته کلیوال غونی کاس نو سو سدود تعلیم ډیر نه تهذیب غره فقال عمر سوي فقال عمر سبي سو خاف يوتيه العربيه ساغا په دی باندې وایره د سودا سره د پیاله چو تیر کې عربي تیر کې کنه خو آتی ابو بکر یا رسول الله عندك ندی تل ابو بکر تیر کده عمر سی ابو تویل کنه عمر سی ابو بکر تیر کې یا رسول الله بکر تیر کا فاعطاه العربي الذي عن يمينه پیغمبر سلام اغه بندوچی تاویر کړل کوم دا خي طرف ته نوس قال ثم قال به فرمل الايمن فالايمن اول خای طرف ته خای طرف ډیر حق دوره ده فالايمن منه خای طرف بشده خد باب من قال د دیو کې د خیسین صاحب الماء حق بالماء کوي سړی دغه د خپل کوی خسته شخص ته اندی ولدا کنه د سکل زناور تو بیر کیا او بر خلیوال اندو حق در وخلی ورسره نور خال رخلی حتى يروي سخ مورشي لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر سم فرمایي لا يمنع فضل الماء سوال سړی د خپل وبو حقدار سکومي زيتي وب د هغه د خلکو نه ما منی کې شاو نه خالوړي وکبه د سیوبي سدي ته ختمه دلی کنه به خال منی کول شټن کې ډاکه کړي شته وبنیر کې سمو واس نه رسیږي نور کا پټرول کې سره مدد کوي ټیک تکني ما وړي به سیده ابي قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمنع فضل الماء زيتي وبنشي من قال يمنع به الكلا اسدي بني واخذ ومن زکه سو بنا پرېګه دي چوتا پاسل ته وخبن کیږي وخنه کیږي زنور بسنګ ستل شي وابي قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس وكيل عن ابن شهاب عن ابن المسيب وابي سلمة عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تمنع فضل الماء زيتي وما من کې کچودنه پانی ته خلیات شته کوي لتمنع به فضل الكلا ايدي سره تو فاصل مسل زيتي کوم شون دي دا به معنی کوي سالور شون دي د چوک چون نشي منی کولیو مالګه شول دا ور شو تیر کوي دویم شی ور شول شو د نور بیا د نه بلای شینه دي سره کمایر کې نه رسید دریم شی وبدي صحیح ده کنه دا چون نه منی کې څلورم شی د واخدي کوم څه چوک کړلی سن شمو خنوي کړلی خپل رشن کې دا چوبن نشي بندول